را پتنګبازی او دا سلوبه ته چې د دې دنیا د خدای زلمی چې کم دی غد تور خورو خکار شو بلا زلمی د دې د لاس مړ شو په 13 ونی کې په یو سورځو کې په دې روزه کې د دې پتنګبازی د لاس دنیا د خدای زلمی چې کم دی غد تور خورو تلاړو دا هغه زلمی چې د خپل کور یو اسره و دا هغه زلمی چې دی باندې خپل کور آباد دا هغه زلمی چې د دې رونو د دې خویند د دې نه تملرله د دې پلار د دې نه تملرله چې زمنګ دا بچی با زمنګ د پاره ډیر سکه خو د دې پتنګبازی د لعنت توج نه چې کم ډیر کسان هغه وپات شو ځکه په خپله خبره وکړم نو یو کال نیم مخکې مونږ په خپله نوخار ته تلو یو پروګرام والې سره او زما سره شاته په موټرسایکل باندې یو بل کس هم و نو مونږ روان وو چې کله مونږ په دې جیټي روډ باندې سفر کوو نو دغه ټایم کې زه ما سره بل کس هم و نو زما په خپله په دې مرې کې کیمیکل نښتې او د پتنګبازۍ والا خدا خو مال الله پاک بری راکو د چا دعاګانې وي د ستاسو ملګرو دعاګانې وي د مور او پلار دعاګانې وي هغه کیمیکل چې کوم دی ما لاس سره کنټرول کو زما دا مرای هم لږه شان د غوسه سوې وه ډوبه نه وه او دې نه علاوه داسې دا ځای مې هم غوس شوی وو شاته سره بل کس ناست وو هغه هم غوس شوی وو خدا د الله پاک او د ملګرو د یارانو دوستانو دعاګانې وي چې کوم دی مونږ د هغه حادثې نه الله پاک بچ کړو ګوره په روان موټرسایکل باندې چې کله انسان روان وي هغه ته پتن لګي چې بھائی مخامخ تار دی یا سری دا یو باریک تار یې شاته هم ښکاري نه کیمیکلي نو د دې په وجه نه دا انسان په مرۍ کې چې کله دا ونخلي انسان موټرسایکل باندې ډېر تیز وي نو هغه د انسان هغه مرۍ چې کوم دی هغه غوسه شي هغه وشلیږي او هغه نه هغه وینه لاړه شي انسان پکې وفات شي نو دا پتنګبازی او لعنت دی او مونږ حکومت وقت دغه خواص کو چې په کم کارخانو کې دا جوړیږي په هغې باندې پابندي ولګوي په دکاندارانو باندې پابندي ولګوي چې دا پتنګان چې کوم دی په کارخانه کې جوړیږي نه نو دکاندار به راوړي نه او دغسې به ماشومان اخلي نه په هوا کې به الوځی نه او د انسانانو چې کوم دی قتل عام به پې نه کیږي تاسو ګورئ چې په ښارونو کې دا خلک په موټرسایکلو باندې په سړک باندې تیز روان وي او د دغه کیمیکل د وجې نه د هغې چې کوم دی نو ډیت وشي هغې په مرۍ کې ونخلي مړ شي منګ حکومت وخت دغه سوال کو دغه زاری کو چې بای په دې زهریله شیزونو باندې چې نن سبا ډیر زیات سیزن دی په دې باندې پابندي ولګي په کارخانو باندې ولا پابندي ولګي په دې کې به کولو باندې پابندي ولګي او په دې دکاندارانو هم پابندي ولګي زګه چې د انسان ژوند بچ کول دا زمونږ استادو د ټولو فریضه ده بل نن سبا د دې سیزن دی مرګرو ډیر زیات خیال کوي په موټرسایکلو باندې په دې توله باندې داسې چوکه غونده کې لږې کوشش وکړئ چې هغه ځان ته ولګوئ بیا په خاورونو کې بیا داسې پکړې کلو ملو کې چې تاسو کله هم روانې نو ډیر زیات خیال کوئ دا ډیر زیات نری تاري او چاته ښکاري نه او چې انسان پرې ورشي به دا ډایرکټ مرۍ کې نښلي نو مونږ خو ته الله یو ځل ساتلی وو اوس ډیر زیات احتیاط کوو زه خو سهار هم چې په موټرسایکل تمه نو ما دا لاس دي ځیږې داسې کړی وو په یو لاس مې موټرسایکل چلاو یاریدم بره په واوا کې بلا پتنګانو ګوډۍ چې کوم دی خلکو الوزولې وي نو ډیر زیات خیال کوئ مرګرو نن سبا سیزن دی بل روژه هم ده د اختر مخه هم ده نیمه روژه چې کوم دی د خیر سره ووته داسې نه چې ستاسو د لاسه ستاسو په خاندان باندې ډیر لوی غم او فساد راشي نو ډیر زیات کوشش کوئ او حکومتي وخت بیا هم دغه اپیل کوو دغه خواس کوو چې بای دې باندې پابندي ولګوئ نو کم کم ملګري چې زما سره د دې په پیغام والي سره اګري نو هغه دې کوشش وکړي دغه ویډیو شیر کړئ دغه ویډیو دومره شیر کړئ چې هر چاته ورسي او تاسو بل دا هم کوشش وکړئ چې په خپل کلي مالت کوڅه کې چا سره هم دغه ډال ګوډۍ پتنګ نه داتې ماتوئ لکه هغه ویډیو وایرل شوې ده یو کس چې کوم دی هغه ماشومان نه ګوډۍ ماته کی کنه یار دغه ډال ته وشلې نو دا ته مه پرېږدئ دا څه کیل نه دی د دې سپېدا نشته فضول شی دی خو د دې د لاسه دنیا د خدای قیمتي خلک چې کوم دی هغه تورو خاورو ته لاړو نو د دې پیغام د صدقه جاریه په شکل کې په موږ او تاسو باندې خپرول دا زموږ قومي او چې کوم دی انساني فریضه ده په کار دی چې موږ دا شیر کړو چې ولس ته خیر ښېګړه ورسي تاسو دې هم آبادې خوشحاله اوسئ آباد اوسئ بریالي اوسئ.